وزير اعظم سيدنا را کوسکو وزير اعظم سيدنا او ټیک ټاکر دې لا جوړ کنور در سوکې مولانا صاحب وسمه زیرو دې تمونګه خورس دې تمونګه خورس دې ستغه زیرو دې زیرو اخلاص کې جیل نه مړه جیل چاره پاره جیل زوانان د پاره یا جه موږ در افری دې اجنډې خرسي کو خدای دې بیا له بوسلوګې وته نه په جیل کې بیا یې ګیر کړ وزير افری اجنډې خرسي کو هغه ګیر کله اجنډې نه خرسيږي 14 اگست خون مزین نشته یو قسم اجنډې منډې نه لري زما خو خپل رور ګیر په غنه خپه ګیر مو عمران خان خپه مشرشته ته دومره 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 او مولانا صاحب ولا بيخي نه خرسي کی سوک ته پوس نه کوي جی خان ډېر په ډېر زیات نه نه سم بيخي بيخي په غر کې ما څنګه په غر کې نه باشي سوې چې عمران خان غره کې کنه تو بونو وې یا نور څه تو بونو کار تو بونو کار نه کوي چې عمران خان یا وکاو درته ګران دي سم را ته ګران دي دغه لپاره څه کولې چې څه غوړې بولا کو چې څه وې بولا کو هغه ګیر دي دغه لپاره څه کولې چې هغه موږ لډر راکې موږ کار کوو ځان ګیر ولې کې ځان څه 400 لا کو مون او ډېر د تکران نه ډېر تو دې دمر مینا کوي عمران خان څه مدا ورار سم ورته لګولې بس په مینه یو یاره او غریب سړی په مینه دی سم سپلو پورې په مینه اصل کې څه خوخ پسند زیات تر څه پس خوخ په هر سمې خو دې چې کم کم شی به تا دی او په هر شی می خوخ دی اخوان متحد د کیسه خبرې کې دي نور غلو غونته خو نه دی کنه نو خبرې نشو کولای نه نه ما دی غلو تا ګوره خبرې کولو ته ګوره پیلا مر پکاره دوه ګټو بو کې کنه او واو نو دغه غلو غلو څه خوم دغه خوله د لکه څنګه عمران خان سره خوله نه د مړ عمران خان ته ګوره دی دغه دی عمران خان ته نشي رسیدلې نشي رسیدلې یو قانون هم نشي رسیدلې او نو خو نه ویلې اوس بس چل کی بس څه کیږي مخکې به ګورو دغه 14 اگست ګیرو سپورې اجنډې منډې خرصولې دین اوس به ګورو چې څه کیږي په جندو خو پابندی مو کنه نو هغه پابندی شته اوس کنه پابندی نشه بس منګه جیل جیل تاڼه تحصیل مو سره کوچ بوزیم اوس راتلو با بارے بیگم نیولې بیا راځو دا څه او کنه وېدا شي نه بنا چې عمران بیگ لکه دا سيزو نه بنا چوي نو وېدا یو شی هم نه چوي عمران خان غنه مني یاره تو په هم نه یو شی هم وینه دا مفلر هم نه نه وې عمران پاکستان مين دلې ګورې عمران خان غمه لا ګورې مينه دا ګانې هر ته خپل ملک سم مينه کې کني وازه عمران خان سار نه مي غله ګو 14 اگست مي خدم اوس مي دا لا ګولې بازار سره ماشي دا نورو په نسبت 14 اگست چې کمې وي دا غي خوندې رو ګو دې خوندې دې دل 14 اگست دومره مزه نه و دا ولي بازې عمران خان پکې نو عمران خان چې پکې نه نه سپي خوند دی نو دی بدا باجی دا جنډی رم دا غرنګ پرتی بل کال بیا خرصو چرته وزیر اعظم شونه د خیر سره تماشا څه کوي چې وزیر اعظم اوف دی پیډیم ته مونږو خو عمران خان او څنګه لري تمام ها واو ان شاء الله د خیر سره ها واو شکر دی الحمدلله دا الله رحم دی څنګه پارٹی دا زما خو عمران خان دی ورو ها اول یار عمران خان ته څه دومره وری ګران زما خو خپل رور ګیر په غنه خپه ګیر مو عمران خان خپه مشرشته ته هغه دومره تکران دومره را ده ګران دی نو څه وی ګوره دا گرفتار شوه دی کنه دې بارے کې څه بازه دا وې مجدار فورن را خپل شکل شي دا زیاتې ظلم دی سره کر اخلاص نه کو بیا چې اخلاص نه شي الله خو به ته پوس کوي دا غي بارے کې ها او فرض کې الیکشن را روان دي نو کا غره اخلاص نو هغه په جیل کې او ټونم پاغوي باندې پابندي ولګېدل نو بیا پتا سوټ چاله ور هیڅ چاله نه ورکو د خدای په کوم یو سړی ته به نه ورځو ها نام د خدای سوا ده یو سړی ته به نه ورځو ها ها څنګه راکا ته هم هم تا ویزونه چولی یا سبب عمران خان دی وخت یې کړ ها او عمران خان مې مون سره ته ګران دی ډیر را ده ګران دی ډیر زیات څنګه ته ګران دی ته خود هم رمړ مړ کېږي لکه څه خو وایې مانا بس زبر تسوی هم نا نه شي وې ډیر زیات ها وای السلام علیکم زه مو درا پری دی اجنډي خرسي کو خدای دې بیا له بوس لوګي وته نه په جیل کې وګړي بیا یې ګر کړ او زه نه پری اجنډي خرسي کو هغه یې ګر کله اجنډي نه خرسيږي 14 اگست خون مزین نشته یو قسم اجنډي منډې نه لري اری عمران خان سپوز کې اجنډي سو عمران خان اجنډي ولا کې ګیره ډایرک رنگ روډ نه بل اسټول بوتلی اټول بل اس رنگ روډ نه بوتلی ته چې وسره اخلاص کړو بیا په بوس لوګي وته په جیل کې وکای
بوسلوګي وته په جیل کې وکړ بیا خو سره پرې دی ا جنډي خرسي شي لکه چې تاسو جنډي خرسي شي به دی واپس ګرګي ډېر واپس کده سوې دا ګډي وړې دا جنډو د پاره دی بس رزق ورکول ولا خو الله دی لکه میره نه زه دا ویل غواړم چې زما خپله دا جنډي دي هر کال ختمي او سږ کال ټولې پاتې دي ټولې نو دا کمې پکې پاتې دي او کمې نه خرڅې د پی ټی آی چې کمې وي ټولې خرڅې شوي د پاکستان کم از کم 30-40 روپو جنډې پاتې دي نه نه دي خرڅې شوي جی بای کې وتا سره د نورو پاټیانو جنډې مې کړه او جی مولانا صاحب ولم شته دي خو هغه یو څلور درځنه مې راوړې او صرف یو درې څلور دانې مې خرڅې کړي نور بقایا هلته پی ټی آی دې څومره راوړې او څومره دې خرڅې پی ټی آی مې شل درځنه یو راوړې او د غټې مې تقریبا 70-80 دانې راوړې هغه ټولې خرڅې شوې یو دوه درځنې وړې پاتې دي او مولانا صاحب ولې بېخي نه خرڅې کې څوک تپوس نه کوي جی او جی نو ډیزل ډېر حالات خراب دي ډېر خراب حاجی صاحب السلام علیکم خیر علی جی السلام خبرې کولی شم اجازت ده څنګه جی خبرې څه کېده علی ماشوم نه ماشوم لیلی هسې ستاسو تجربه خو سیوا ده که نه پخوا به ده حکومتونه مو دا وخت به هم زویم چې ښه تېرېده هغه وخت خو که دا وخت دی یاره وخت مخکې ښه و ډېر اوس څوک تپوس کولو واله څوک نشته دی نه دا به څه کېږي اخر دا به دا حالات به څنګه کېږي حالات به برس دي چې سهار راپاسې ریټونه بدل دي سهار راپاسې ریټ بدل دی نو تپوس څوک وکړي په دې ګرانه ګرانه کې خو داسې خلک دی چې هغوی خودکشیانې وکړي چوټیانې وکړي څنګه چوټیانې وکړي خودکشیانې وکړي ځان یې ختم نو خودکشیانې خو د بدې ورځې کوي که نه چې اوس یو غریب سړی دی هغه دیاړي کوي لګیا دی او دیاړي ما لاړ شي هغه دیاړي نه ملاوېږي ورته او کور کې اتنه لس کسان دي کور کې واړه پراتي دي هغوی خو غواړي که نه دا به څه کوي خودکشي به نه کوي یا به غلا کوي یا به چې د لارې شو کوي پارټي دې کموي وه ماما پارٹی خو کم یو سړی و موږ ماغې ته ولاړو موږ نیشنل نمبر کړی دی پیپل نمبر کړی دی هر یو سړی نمبر کړی وروره ډېره مننه مهرباني څنګه ښه خیر دی ټیک ټاک شکر دی دا وګوره ښه مینه دومره مینه ده ډبل جنډی دی او بیا سره د پاکستان انده ښه کنه خیر دی او جی عمران خان سره مینه ډیره زیاته ډیره زیاته ده د ځان نه مې مور سره زیاته ده جی د ځان نه سن زیاته ځان نه بس اسیم خوښ دی او جی انسانیت پکې ډیر ډیر زیاته او جی مې ډیر زیات خوښ دی بس بس خو ته پکې خپل مور او پلار مې دی ګران عمران خان او بس عمران خان خو بس یو ښه سړی جذباتي سړی انسان دی انسانیت پکې دی خامخا ته دې بس خوشاله ډیر زیات خوشاله ما بس ته خوشاله بس ډیر ښه کارونه کړی خوشاله وي انسان ښه کارو کې خوشاله وي او دا جره جنډو دا لګه لګول دي نه پولیس پدې کې سویم او زما پر غلې کې زما په سر ټوپې پر تر زما په غاړه لګې دي ای نایس پابندی نشته خو بس زین خلک وي پابندی نه ودی پابندی نه ما باندې نه نشته دي کله پی ټی آی والے او ها جنډا نه لګې وري وري بس دل می ور کوي خدمت ته ولا کوټر ډیر شوک مې دی اوس مل والے دام والے شو عمران خان بارک بس عمران خان یاره خلی ډر دین او د پښتون سپورټ کوي ها پښتون هم سپورټ کوي ها تاته په عمران خان کې څه ګران دي بس کم کار ستاد څه خو بدا چې پښتون سپورټ کوي ها ټول وای چې موږ به عمران خان له وټ ورکو د خیره او ټول خلک جذباتيان دي الله دې هغه وکړي چې په کم کې زمنګا خیر وي دې سره خپل رور ماجدري صاحب له ورکه اجازه په لوی الله مسپارم د الله پامه